زه راځم څه شي ته زه راځم آفرز ته چې رالمه نو هغې نه بعد به زه دلته چې دی د یو شي زه دلته راکوم چې دلته به تاسو ګورئ چې میکزیمم order quantity فار ایگزامپل دا څه ته وایي دا دې ته وایي چې یاره زه راځم دلته تاسو دا کوانټټي کتلی شئ دې کې زه تقریبا شپږو جوړو پورې دا بوټس اخیستلی شم د دې نه زیات زه نشم اخیستی نو زه ورته ویلی شم چې از ا سیلر چې کله ماته یو کسټمر راځي نو هغوی تقریبا دومره کوانټټي پورې ما نه دا شیز اخیستلی شي دې نه زیات نشي اخیستلی که یو سړی وایي چې یاره زه 8 جوړې 7 جوړې 10 جوړې اخلم نو هغه ما نه نشي اخیستی ځکه اونلی شپږ جوړې یا اونلی 6 جوړې ما نه دا اخیستلی شي همداسې د دې چې دی دا مطلب دی هغه نه وروسته فولفلمنټ چیلنج دی فولفلمنټ چینل دی دلته څه شی دی دلته تاسو دې ته وایي چې یاره زه اف بی ای کوم یا اف بی ایم کوم که تاسو اف بی ای کوئ نو تاسو به ورته سلیکټ کړئ چې امیزون ویل شپ اینڈ پرووایډ کسټمر سروسز او که تاسو اف بی ایم کوئ مطلب هر څه تاسو سروسز چې دی خپله پرووایډ کوئ اونلی پروډکټ په امیزون باندې لیسټ کوئ نو هغه بیا تاسو دلته ورته اف بی ایم سلیکټ کړئ چې آی ویل شپ دیس آیټم مای سیلف نو تاسو به ورته بیا دا یو سلیکټ کړئ اف بی ای او اف بی ایم باره کې تاسو ته الریډي ما په مخکې ویډیوز کې ویلي دي نو که چاته څه مشکل وي پلیز پهلنۍ او دویمۍ ویډیو وګورئ هغې کې به تاسو ته معلومات پیدا شي هغې نه وروستو راځو امیجز ته امیجز باره کې به هم تاسو ته زه ګایډلاینز درکړم چې یاره تاسو باید څنګه امیجز ولګوئ دې باره کې هم تاسو ته ګایډلاینز دي وروسته بیا تاسو ته وایي چې تاسو به کوم ځای کې کوم تصویر لګوئ نو دا د امیجز ځای دي هماغه امیجز به ورته لګوئ هغې نه وروستو موږ راځو ډسکرپشنز ته چې رالو دلته پروډکټ ډسکرپشنز دي پروډکټ ډسکرپشن کې به تاسو څه کوئ پروډکټ ډسکرپشن کې به تاسو دلته ورته وایئ چې یاره د دې پروډکټ ډسکرپشن څه شی دی فار ایگزامپل زه راځم دا بوټس ګورم دلته تاسو ته د دې ډسکرپشنز زه ښیم دا د دې ډسکرپشنز دی د دې ډسکرپشنز تاسو کتلی شئ چې یاره دې کې ورکړي شي دغه بوټ چې دی دا خصوصیت لري او دا د دې باره کې پراپرټیز دي نو که دا تاسو ورکوئ تاسو به دلته چې دی هماغه خپل د ډسکرپشن باره کې دلته پوره معلومات ورکړي خو دې باره کې هم زه تاسو ته یو ټریک ښیم چې دا به وروسته د پروډکټ ډسکرپشن په ګایډلاینز کې وروستو راشي هغې نه وروستو چې دي کی پروډکټ فیچرز دي دې نه څه مطلب دی دې نه مطلب کی پوینټس دي د یو پروډکټ که تاسو سوچ وکړئ هغې باره کې یو خلک معلومات ورکوي چې هغه د هغې کی پوینټس وي دا د دې اوس کی پوینټس دي چې یاره دا د څه شي نه جوړ دی نو بک ربر سول آل ډے کوایژنینګ همداسې آل ډے کمفورټ دا د دې چې دي کی پوینټس دي مطلب دا د دې سټرانګ پوینټس دي چې دا پروډکټ چې دی دې کې دا ښه خصوصیات دي نو تاسو به اټلیسټ 5 کی پوینټس چې دی هغه دلته مطلب تاسو ورکوئ دا وروستو زه بیا تاسو ته ښیم چې یاره تاسو دلته باید کی پوینټس څنګه ورکړئ دې باره کې هم ګایډلاینز شته دی هغې نه وروستو به تاسو دا پرېږدئ او را به شئ کی ورډس ته چې رالی دلته تاسو کتلی شئ انټینډډ یوز نه مطلب څه دی دې نه مطلب دا دی چې فار ایگزامپل تاسو دا کوسټر چې دی دا پروډکټ چې دی دا د څه شي دپاره دی کچن دپاره دی بل څه شي سپورټس دپاره دی د هغې ایگزیکټ شیز به چې دی هغې یوز به ورته دلته منشن کوي فار ایگزامپل زه ورته یم چې کچن دپاره دی همداسې د روم دپاره دی د هوم دپاره دی همداسې چې نور څه یوزیج وي فار ایگزامپل آیس کریم سکوپ دی چې تاسو ته ما ښودلی دی چې یاره آیس کریم سکوپ د څه دپاره دی نو تاسو کولی شئ هغه هم ورته ووایئ چې یاره د دې یوز دا شیز دی خو دلته یو پوینټ ذهن کې وي چې که تاسو غواړئ چې هغه ورته ډفرنټ یوزز ورته وښایئ نو تاسو به دلته یو ځل ووایئ چې یاره کچن دپاره دی بیا چې ښودلی بیا به په ایډ مور کلیک کوئ بل شیز به ورکړئ چې یاره د دې شیز دپاره دی همداسې یو انټینډډ یوز تاسو ورکولی شئ همداسې ټارګټ آډینس کې تاسو ورکولی شئ چې څوک کولی شي دغه شیز یوز کړي ټینز یوز کړي ینګرز یوز کولی شي مین یوز کولی شي وومنز یوز کولی شي
نو څوک تاسو خې چې هغه دا شیز یوز کولی شي. اگر اټریبیوټس کې تاسو دا ورکولی شي چې فور ایگزامپل دغه پروډکټ چې تاسو سیل کوئ دا واټر پروف دی نه دی کوم څه بل خصوصیت لري نه لري دا شیزونه به تاسو فور ایگزامپل دلته ورکولی شي خو اټ ډیپینډز آن یو آپشنل دی. بیا هغې نه وروستو سرچ ټرم او پلیټینم کیورډز دا ډېر مهم دي. دا ولې مهم دي که تاسو سوچ وکړئ که کله موږ یوټیوب کې یو ویډیو سرچ کوو فور ایگزامپل موږ ورکوو سایبر پشتو نو سایبر پشتو چې موږ ورکا نو موږ ته به ډایرکټلی موږ ته سایبر پشتو راشي. خو که سایبر پشتو د کیورډ لپاره موږ هغې کې ورکړي چې یاره څوک سایبر ولیکي نو هغې ته په سرچ کې زموږ دا سایبر پشتو پیج چې دی دا مخې له راشي. همداسې یو بل اگزامپل درکوم چې یاره تاسو که یوټیوب کې یو سیز ورکړئ چې یاره آیسکریم یا په امیزون ته به ډایرکټ راشو که امیزون کې ورکړئ چې یاره آیسکریم نو آیسکریم سره به تاسو ته ډایرکټلی چې دی همدغه آیسکریم سکوپ هم یو ځای کې راشي ځکه چې ریلیټډ سیز دی. نو دا د دې سرچ ټرمز دي کیورډز دي یا ټیګز دي چې تاسو غواړئ نو مطلب که کوم کسان یو شی سرچ کوي فور ایگزامپل آیسکریم سکوپ پسې څوک تلاش کوي که چا په هغې کې چې دی دا ورکو چې آیسکریم سکوپ دی ورکو که داسې ورکو او یا که همداسې ورکو نو مطلب دا زموږ سرچ پورې دی. سرچ ټرمز کې موږ څه ورکړي وي نو که هر چا څنګه په امیزون سرچ کې هغه ډیټیلز ورکړه هغه دی باید زما دا پروډکټ هغوی ته شو کړي. فور ایگزامپل دغه کوسټر چې دی تاسو اوس ځان سره فور ایگزامپل دا ستاسو پروډکټ دی صحیح ده. زه ورته راځم چې یاره بلو کوسټرز دا ورته ما وښوده. اوس که دې کې ما سره ګرین کوسټرز وي یا یلو کوسټرز وي نو زه به څه کوم زه به ورته وایم چې یاره یلو. دا ولې دلته بیا کوسټرز زه نه لیکم ځکه چې الریډي ما کوسټرز لیکلی دی نو ځکه ورته وایم چې یاره که چا داسې کوشش وکړو چې یاره کوسټرز دې داسې ولیکه هم دې دی له زما دا پروډکټ په سرچ کې راشي. همداسې دا د دې کیورډز تاسو کولی شئ ډېر زیات کیورډز دلته ورکړئ. هغې نه بعد پلیټینم کیورډز دي چې دا به تاسو دې پسې سرچ کوئ چې یاره دا کوم ډېر ایگزیکټ کیورډز دي چې په دې کیورډز باندې به زما دا پروډکټ دې ته شو کېږي. اوس راځو پروډکټ ټایټل ګایډلاینز ته. دا ګایډلاینز دي چې تاسو باید دا ځان سره وګورئ چې یاره باید زموږ دا پروډکټ ټایټل ګایډلاینز به څه خل وي. میکزیمم 200 کیریکټرز پکې وي باید داسې کیپیټلایز وي د هغې فرست لیټر. نو دا د دې ټول ګایډلاینز دي دا به تاسو ځان سره وګورئ زه به دا تاسو سره شیر کړم انشاءالله. همداسې بیا د دې باره کې چې دی بلټ پوینټس دي بلټ پوینټس باره کې مې تاسو ته وویلي چې یاره دا کی پوینټس کوم دي دې ته بلټ پوینټس هم وایي چې یاره تاسو به دې باره کې کوم معلومات ورکوي او کوم د دې کی پوینټس یا بلټ پوینټس دي. نو تاسو دلته کتلی شئ چې تقریبا 500 کیریکټرز پورې تاسو په یو فیچر کې ورکولی شئ او دا فیچرز باید څه خل وي دا فیچرز باید داسې وي. نو تقریبا تاسو 15 فیچرز د یو پروډکټ لپاره ورکولی شئ. همداسې تاسو کتلی شئ چې دا باید تاسو څنګه ورکړئ اوس باره کې تاسو د دې فیچر ورکړئ. راځو اوس ډسکرپشنز ته. کله چې تاسو ډسکرپشن ورکولو فور ایگزامپل دغه ډسکرپشن چې دی زه راځم دا پروډکټ دلته ګورم دلته تاسو دا ډسکرپشنز کتلی شئ. زه وایم چې یاره دا ډسکرپشن داسې وي چې دا ځای د دې بولډ وي دا د ایټالیک وي دلته د انډرلاین وي دلته یو سټار یوز شوی وي دلته د یو سیز یوز شوی وي دلته د بل شیز یوز شوی وي. مطلب زه لږ ښکلی ایډیټینګ ورکوم خو دا به زه څنګه ورکوم دا ځکه سمپل دا ټکس راوالم فور ایگزامپل ما یو ټکس لیکلی دی او هغه زه کاپي کړم او ډایرکټلی په ډسکرپشنز کې زه پیسټ کړم. نو که ما هر څومره مې ایډیټینګ فور ایگزامپل که زه ورډ کې ما دا بولډ کړی دی دا مې ایټالیک کړی دی دلته مې سټار یوز کړی دلته مې بل څه یوز کړي دي نو که زه دا کاپي راواخلم او هلته یې پیسټ کړم نو دا به سمپل از دیس دلته پیسټ کېږي. د دې لپاره موږ څه کوو د دې لپاره به موږ ځو دې سایټ ته. تاسو دا سایټ ته دې سایټ ته تللی شئ او کولی شئ بل سایټ ته هم لاړ شئ چې ورته ووایئ description as HTML.
یا تاسو کولای شئ convert description to HTML. دا څه ورته ولیکئ نو تاسو کولای شئ چې کوم description for example هغه description ما کاپی کو زه راځم هغه دلته پیسټ کو دا ما دلته پیسټ کو زه ورته وایم چې دا دی بولډ شي دا دی ایټالیک شي دلته دی دا سټار لګیږي دلته دی نمبرز لګیږي دلته دی دا سټار لګیږي نو دا ما یو س ایډیټینګ دی کې کو فارمیټینګ مې ورکو نو که زه دا اوس کاپی را واخلم کاپی اول ته په ډسکرپشنز کې په دې ځای کې چې کوم تاسو ته ما ویلي د دې ډسکرپشنز کې زه دلته پیسټ کوم نو دا به as simple as this راځي لکه دا چې څنګه دلته پیسټ شوی دی ایز فارمیټینګ او ایډیټینګ به پکې نه راځي نو دې لپاره موږ څه کوو د دې HTML کوډ چې دا به کاپی کوو دا چې کله کاپی کوو هغه به موږ چې دی په دې ځای کې پیسټ کوو چې دلته کله پیسټ کوو تاسو کتلی شئ چې دا د HTML په دغه باندې دلته پیسټ شو اوس به موږ ته دا ایگزیکټ دا شانته کې الته په ډسکرپشن کې ښودل کېږي نو دا شیز به تاسو ورسره کوئ چې دا د دې ګایډلاینز کې تاسو ته الریډي لیکل شوي دي بیا هغې نه وروستو ایمیج ګایډلاینز دي تاسو باید ایمیج څخه لګوئ کوم ایمیجز تاسو باید ولګوئ هغه به تاسو ته د ګایډلاینز کې ټول میلاو شي تاسو سره به زه دا پریزنټیشن شریک کوم ان شاء الله راځو A+ کانټینټ A+ کانټینټ څه ته وایي A+ کانټینټ چې دی دلته زه راځم زه هماغه سکرین سکوپ ګورم دې ځای ته زه راځم تاسو دلته کتلی شئ چې دې ځای کې ما سره دا غټ تصویر دی دلته تاسو دا کتلی شئ دا په پروډکټ ډسکرپشنز کې دلته دوی دا یوز کړی دی دلته تاسو کولی شئ ویډیو هم یوز کړئ دا هله کولی شئ چې تاسو کله یو سرټیفاید یا یو رجسټر برانډ شئ چې کله تاسو خپل برانډ رجسټر کو هغه نه بعد بیا تاسو ته چې د امیزون دا صلاحیت درکوي چې تاسو کولی شئ A+ کانټینټ یوز کړئ نو دې ته اوس A+ کانټینټ وایي مطلب تاسو کولی شئ د خپل پروډکټ غټ تصویران یا یو ویډیو تاسو خپل پروډکټ پیج باندې شیر کړئ چې دا هر چاته دا صلاحیت یا دا دغه نه ورکوي نو دا د دې پروډکټ چې A+ کانټینټ منیجر اوس راځو دلته پوسیبل لیسټینګ ایررز دي کوم ایررز موږ نه په لیسټینګ کې کیږي دا ډېر مهم دی باید دا ته تاسو ډېر غور وکړئ اول دی سپریسډ لیسټینګ سپریسډ لیسټینګ نه مطلب څه دی دې مطلب دا دی چې کله تاسو یو when you do not allow Amazon listing standards Amazon will suppress your listing and make it inactive until you fixed suppressed issue for example تاسو چې د listing باندې کوم listing چې کوي هغه د Amazon په standards برابر نه وي for example یو image هم داسې ورکړی وي چې هغه د Amazon په standards برابر نه وي یو داسې بل کریکټر پکې یوز کړی وي یو داسې شیزم پکې یوز کړی وي چې هغه د Amazon د پالیسیز خلاف وي نو تاسو به دا لیسټینګ چې دا به سپریسډ شي او چې کله په لایف باندې کلیک کو نو یو څه وخت وروسته به تاسو ته یو میسج راشي چې یاره دغه لیسټینګ کې مو دا مسله ده ډایرکټلی تاسو نه وایي چې کله تاسو لیسټینګ کې هر څه کمپلیټ کړه هغې نه بعد چې دی بیا تاسو ته وایي چې یاره لږ ټایم ترا کې موږ ستاسو لیسټینګ ګورو چې کله ستاسو لیسټینګ وکړه مسله پکې وه سپریسډ لیسټینګ مربوط نو تاسو ته بعد د میسج کې راشي ریمارکس کې چې یاره دغه مسله ستاسو په لیسټینګ کې ده نو بیا به تاسو د هغې سټینډرز هغه به ته وایي چې دغه ځای کې تاسو مسله پیدا کړې ده دا پلیز سالو کړئ دې ته بیا سپریسډ لیسټینګ وایي هغه نه وروستو سټرینډډ انوینټري ده سټرینډډ انوینټري نه مطلب څه شی دی دې مطلب دا دی چې تاسو فور ایگزامپل اول FBA کړی FBA مو کړی اوس تاسو ته یو پروډکټ راغلی دی او هغه پروډکټ چې دی تاسو په FBA کې سیلینګ کوئ نو یو دم تاسو چې دی خپل دغه چې دی FBM ته کنورټ کا دلته که تاسو وګورئ what is this basically means of standard inventory is that the Amazon system doesn't know what to do with your inventory for example your inventory is placed in Amazon warehouse for FBA and you delete the listing or convert it to FBM from FBA
سوري دلته دا دی چې اوس ګوره تاسو اف بی ان اف بی ان اف بی ته چینج کا او هغه لیسټینګ به تاسو د هغې نه وروستو ډیلیټ کو نو تاسو خو انوینټري چې دا هغه په امیزون کې موجوده امیزون ویر هاوس کې نو هغوی اوس نه پوهېږي چېرې دغه تاسو دې سره څه کار کړی دی ستاسو دا لیسټینګ اوس په کار دی نه دی په کار څه مسله پکې راغلې ده نو پلیز دا موږ سره کلیر کړئ دغه انکلیر لیسټینګ چې دی هغې ته بیا stranded inventory وایي چې هغې باره کې هغې سره معلومات نه وي چې یاره دې سره اوس موږ څه وکړو بل دی unfulfillable inventory دې نه مطلب دا دی چې کله تاسو ته یو ریټرن راشي نو هغه بیا امیزون وایي چې دغه انوینټري یا دغه پروډکټ تاسو ته ریټرن شوی دی دا تاسو ځان له غواړئ که نه موږ له وایي چې همدا تاسو ځان سره وساتئ او تاسو چې دی بس عملته ګن کې واټوئ او صفحې کې ځان سره وساتئ او لړۍ کې یا ورک کړئ دلته تاسو کتلی شئ چې if your inventory or a few units got damaged or gets returned in bad condition and which not able to sell مطلب د سیل وړتیا نه لري چې هغې خپل امیزون سټور باندې هغې سیل کړي نو امیزون بیا څه شی کوي هغوی تاسو ته وایي چې unfulfillable inventory ده او دا تاسو څه غواړئ چې دا ډسپوز کړو موږ او که نه بیا کې تاسو ته په ستاسو اډرس باندې دروړو نو دا 3 ټایپس دي د لیسټینګ ایررز چې دا به تاسو ته شاید که تاسو کله لیسټینګ ایرر کولو نو چې ایرر درته راځي نو همدې 3 ایررز کې به تاسو ته یو راځي نو امید دی چې تاسو بیا هماغه لیسټینګ ته په کتو باندې خپل پرابلم سالو کړئ نو امید دی چې نن ویډیو کې تاسو ته ډېر څه حاصل شوي د لیسټینګ باره کې او بل لیکچر کې به موږ په نیکسټ ټاپک باندې خبرې کوو د اوس دپاره ته ښه وخت غواړم الله پامان